مشهور يا دير رجع قول مشهور دي خاص وجه صدى بس تاسي مشهور شيء لا هسه كنيني لا نواب سبلي وكسا اسكري وبدالي كي بدالي كي نواب دار نواب ده وقت السلام علیکم ناظرین نن راغلی دیرتا او د دیر چاکو چې څنګه مشهور دی په ټول پاکستان کې بلکې بهر تم خلک د دیر چاکو ډیمانډ کوي او په فرمایش باندې د دې زګیدنه چاکوان ځان راغواړي د باباجی سره ناسیو او د دینه به پښتنه کوي چې د دیر د چاکو مشاته پس منظر سره دا ولې دومره مشهور دی السلام علیکم وعلیکم السلام باباجی موږ ته نن تاسو خو راغلی یو تاسو په ریپیټ کې څومره وخت پوه شو چې کار کوي د دیر چاکوان جوړوي تاسو زما هو تقریبا 55 سال عمر ده او تقریبا وای چې 40 سال موږ 40 سال دا ډیر زیات ایکسپیرینس ده نو تاسو دا ډیر ده چې کولی دومره مشهور ده دا څه مشهور شو چې دلته کارخانه او شیاجان نو هغه کې لکه ټوپک په سازي ده اسلحه په سازي ده یو کس په کې ده چې اوس هغه په کې ځان لري چې کوی ایجاد کو یو چاکوی ساز کو په کارخانه کې نو هغه بیا وشه ده په هغه وجه باندې ده هغه کاروبار بیا سیوا شو صحیح بیا رو بیا داسې په طرقې باندې روان شو ډېر کسان دي دغه وخت نه مشهور دی بل دا خبره ده چې دا په دې باندې مشهور دی چې دا زمونږ د لاسو محنت دی لکه دې کې مشینري نشته ټول مونږ په لاسو مشقت کوو په لاسو باندې سازو بل دا خبره چې دا پایدار دی لکه مونږ د لاس جوړ چاکو دی ټول کار پکې په لاسو کوو نو په دې وجه باندې خلک هم شوق کوي اخلي داسې ملګري راشي داسې بې پایانه هم راځي زنی خلک بیسه وای چې نواب له چا تحفه ورکړی و دا څه قصه کیند تحفه نه و دا یو کاریګر له چا هغه داسې چاله ساس کړی و په دو تحفه په وای باندې هغه په وای باندې بیا مشهور شو که نواب له نو دا کاریګر یو کارخانه کې ساس کړی تاسو د ټول ارزان چاکو د سورو په شروع کی او د ټول ګران په سورو په ختمیږي لمونګه د ټول ارزان چاکو چې دا په یو نیم سل لوبې دی او بیا په کې تقریبا وایي چې زموږ سره په کې د درس زرو دسه پورې شته چې دسه پورې شته بیا په سمو نه دي کا تاسو صرف چاکوان جوړوي کنه دا سه بل چوڑکې او چاړې او چړې م چاکوان سازو چړې سازو دا په ښکاو دی وته خلک یې ډیکوریشن د پاره وي خاطر هم سازو او ټوکیاګانې په کې سازو ډیر والا د ډیر په چاکو باندې خپل یو نشانې ډیر خپل د دې خپل یو ټاپه دا په دې باندې پیژنګي دا تاسو په جوړوي کنه دا په ماشين لګوي کنه نه دا ټاپه دا موږ په لاسو ساده کړل دا دا وخت نه روانه ده اوس اوسه کاریګری زده یو ټاپه دا موږ بلته خپل سازو تاسو اخوا سیټ تاسو د زوی دکان هم د هغه سره هم خو تاسو څو زامن تاسو سره کار کوي زما الان درې زامن دی او درې ونه ماشاءالله ما سره کار کوي او کاروبار تاسو خدای برابر دی خدای شکر دی الحمدلله گزارم پکې دی ناظرین تاسو نن وخت ته دیر د تاسو چاکو ست تاریخ او هغه باباجی تاسو باباجی تاسو نوم سره زما نوم سید عارف دی سید عارف دی د دې خاص د دیر په بازار کې دکان دی مشهور دکان دی څنګه تاسو اډې تر ځن نه کېږي دکان همدرد چاکو نو څنګه چرای بابا جی خواړه راځي د دې ډیر زیات ایکسپیرینس ته او تاسو به ډیر فارزان او فخرت او پایدار چاکو ملایږي ډیر مننه شکریا تو ویور دیر کے چاکو کا پس منظر آپ لوگوں نے سن لیا بابا جی کہہ رہا تھا کہ نواب کے ٹائم پر یہاں پر ایک بندہ ان کے ساتھ فیکٹری میں کام کر رہا تھا تو اس نے اپنی طرف سے ایک چاکو بنایا جو نواب کو پسند آیا اور اسی طرح یہ ہوتے ہوتے مشہور ہو گیا اور اس کا پھر فرافر کام شروع کیا چاکو کی اور یہ ابھی تک جو ہے نا ابھی دیر کا چاکو بہت فیمس چل رہا ہے پاکستان میں اور باہر سے بھی لوگ ان کا ڈیمانڈ کرتے ہیں اور یہاں سے لوگ ان کو ایکسپورٹ کرتے ہیں تو ویور امید ہے آج کا ولاگ بھی آپ لوگ کو پسند آیا ہوگا ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک کرے سبسکرائب کرے اور بیل کا آئیکن کا ضرور پریس کرے تاکہ ہمارے یوٹیوب فیملی میں آپ لوگ ایڈ ہو جائے Thank you so much. Allah Hafiz.